تاسو ته چغه وای چرته منډه وخی مرګ خدای یوسف پسان ځوانان قبر ته ویولو هغه حسن قبر تلا په حسن غرور مکوي په دې خبره پسې یو لام سره آیات شو په دې خپل خبره پسې یو سړی را پسې راغی یو زګین کې ممکن ناستو ما ته وایي مفتي صاحب زما لونه دي او زما دغه لونه وایي چې موږ د ګیري والا سره واده نه کوو ما یې څه وکړم چې وایي ګیري والا سره واده نه کوو نو څه وکړم ما یې ستا په وړاندې وایي چې موږ د ګیري والا سره واده نه کوو وایي ها نو ما یې ته ډېر غیرتي پښتوني د پښتنو خو داسې لونه چې د هغې نه مور تپوس وکړي چې ستا رشته پلانکي کې ورکوو خوښه دې ده که نه ده نو منډه کې کمرې ته ننوځي ستا لونه ستا په وړاندې وایي چې موږ د ګیري والا سره واده نه کوو ما یې وصیب یاد ساته من ګیري والا په داسې ښځو باندې امتیاز هم نه کوو امتیازي چې کوم ځګین کې کولی شي زه پښتون یم صفا جبوي ډېر ګنده سئ خو ستا دا څومره ګند ستا د خېټې نه راوتلی چې موږ په داسې ګنده ځګین باندې تش بول امتیاز هم نه کوو ما ته وایي زما په مقصد پوه نه شوې ما یې څه مقصد دی وایي زه غواړم دا چې زما لور له ګیري والا سړی میلاو شي چې دې ته پته ولګي چې سړی خو اصل کې ګیري والا ما یې نشته سیبه نور بس اخوا نه ځم چې څه دی خو زما وروڼو په دې دنیا کې خلک په خپل حسن باندې غرور کوي او څه خلک په دې بنیاد باندې د ښکلي سنت د مخ نه اچوي چې وایي د دې څه زموږ حسن خرابېږي نه ګیرو والا الله حسن ورکړ وای چې کله حضرت حوا علیه السلام پیدا شو نو غټ یختانی حضرت بابا آدم علیه السلام ولیدو نو بابا و فرمایل چې الله دې ته ډېر ښکلي یختان ورکړي الله وای د حضرت بابا آدم علیه السلام په مخ باندې ګیره راوخیژوله چې د ښځو زینت غټ یخته دی او د سړو زینت ګیره ده د سړو زینت هم یختان دي زمونږ د نبي علیه السلام غټ ویښتان زمونږ یو خطیب دی مولانا مفتی نجیب الله فاروق صاحب دامت فیوزهم العالیه اب خپل مدرسه کې چې طالب له داخله ورکوي نو په دې شرط چې یخته به غټ پرېږدي غټ یختان به دي چې داسې ببر سر دي نیولی داسې ببر زګز پښتوني بهرحال دا خو ما به طوري تمهید د خپلو نوجوانانو ته څو خبرې کولې چې د دین نه مه تښتئ د قرآن نه مه تښتئ د رسول الله علیه السلام د الفاظو نه مه تښتئ یو کیل دی یو تماشه ده روانه ده تیریږي په چا باندې تیره شوه په چا باندې تیریږي موږ ټول روان نن باچاخیل مفتی صاحب نوجوان دی داسې وخت به راشي چې بوډا به خو یقین مې نشي که بوډا شي ځکه په پاکستان کې او یا خصوصا په خیبر پښتونخوا کې اوسېږي او د خیبر پښتونخوا عالم څوک بوډاوالي ته نه پرېږدي خو ما سې تاسو ته ووایي چې باچاخیل مفتی صاحب نن تاسو یې نه چې هغه نوجوان دی او په سینه کې جوش دی او ولوله ده والده مې راته وایي یو ځل وایي تا دا جذبه د چا نه یاده کړله
نو ما ورته داس جواب نه ورکاو ما ویلي وي ما ته داسې ښکاري چې ستا د پنجاب د هغه استاذ مې ستا یاده کړله ما نه ما خو د چا نه یاده کړې نه ده خو تا ته به یې وویل نو داس چل مې وکړ چې یو لوښی پروت و مې د قصص د فرش نه وشته نو هغې ټنګ وکړ او کل شو ولوېده نو قار نو یو وړوکی ورور مې و مې خواته وهغه نه مې یو څپېړه پورته کړه نو ښه قار شو ما ورته ویل ودې لیدم چې کله خلک قوانین د رب العالمین راخلي په دې ځمکه باندې اچوي موږ ته جذبه ولوله او غصه راځي کله چې خلک ظلم کوي په ناحقه به بل ګزار کوي د دغې ګزار د وجې نه زموږ په سینه کې ولوله او جذبه راځي غور هم چېرته کړلی دا صرف د خوند او د مزې د وجې نه ده چې دا لوډ سپیکر یې مونږ وجړقو دا د ډېر جوش نه دا د ډېر خفګان نه دا د ډېر احساس د وجې نه راځي او زه ډېر حساس انسان یم خو خلکو ته پته نشته ما دی الله خبرینو او چې چا خبر کړم چې پلانکی کس درته داسې ویل بیا ډېر حساس نه مې بل چاته په زندګۍ کې چېرته زړه غواړي چې تکلیف ورته ورکړم زناور ته مې نه غواړي زړه چې تکلیف رانه ورته میلاو شي هغه زناور ته چې هغې ته تکلیف ورکول پکاري او د ټولو نه هټ کر یو واقعه که ته ذکر کم بعد یې مګنئ مسجد کې مې کمره وه مسجد کې چې کمره ده نو په هغې کې یو مګه رانوتې وه مګه خو به پېژنئ که نه یا ببر یا وبر انت وزنان وصدرك وانت حقر وفقر د رحمان اليمامه مسیرم کذاب لا علیه اللعنت داغه صورت مې ته ووایو خبیث دعوه کوي عمرو بن العاص په ما یو صورت نازل شوی دی ای مګي د ځنګل ستا خو دوه غوږونه دي یو سینه ده خو ته چې شی نه یې حقیر و فقیر شي نو دغه مګه مې رانوتې وه کمرې ته دا مې په هغه پسې ګوره استهزا وکړه نو خوراک به پروت و اکثر سشیز براساو نو خو ورته قارم ځکه بیزې داسې هغه المارۍ و په هغې کې دننه ننوتې وه او ما نیوې نه شوه نو په هغې کې د دې بلکونې دا ډبي غټ ډبي د دې غټ راډو نو دا رزیله چې هغې ته دننه ننوتې وه نو هغې ټول داسې خوړلي وو ټوکړي کړي وو ټوله کمرې راله ګند کړي وو خو زړه کې مې دومره قدر چې راوتلم به ما به ویل مال دا به وږي نو داسې په خوند مې عادته کړي وو چې ښه شی به راسه او د ملا څه خو بد شی نه هر شي چې ورسئ نو هغه ښایي حلوا به راسه بل څه شی به وراسه هغې نه به مې ورته لږه کېښوده نو چې واپس به راله ما به خوړلي وو داسې په ناشنا خوند مې عادته کړي وو بیا هغې رزیلې داسې لوبه وکړه چې یو پیر مې کاغذ کېښود داسې یو سوری و لکه موږ ملیان هم ښه ساینټسټان یو ښه لوی ساینسدانان یو خو خلک هم مني نو ما وی چې دا څنګه وسي څنګه راوتله به څه ټیم کې نو دا به ما ته کشف وکړي چې کشف وکړي ما ته به پته لګي چې دا اوس دې ټیم کې بار ته لاړه نو دا راوتې اوس کله یو سګین ته منډه کله بل ته ما خو نیوی نه شو موږ ملیان خلک یو ښه به کېږو پې ما درته هسې په حساسیت پسې چې را کش څنګه اوس نو دا ریګن فورا مې پسې اسوله بنده کړه کم سګرن کې چې بار ته وتې بس بیا خو کمره بنده و بیا نه شوه راتلې چې وتله نو د مازدیګره مې د مدرسې طالبان راغلي تله اوس دا مدرسې ته هغې حرامیان واړه دي قاعدې واړه خو به تاسو نه الحمدلله فخر شوی زه کلاس د علم هم پړاوم زه تخصص په عقاید هم پړاوم ما د بخاري پوری پړاو کړلی زه وړو ته قاعده هم ویم زه ورته ناظره هم ویم زه ورته ترجمه هم ویم زه تفسیر هم زه حدیث هم خلکو ته ویم هر فن ویم الحمدلله زه په دې باندې شرم نه محسوسوم چې زه وړو ته قاعده ویم بلکې زه چې په کوم انداز وم په کوم کوشش وم شاید چې په دې تمام ملک کې نه په دې تمامه دنیا کې دومره کوشش څوک د وړي کیسه ابسولوټلی ناټ خو چې دا څنګه زما د کمرې نه وتې ده نو کوزه تل بیا تاویږي کمره خو بس هلته ما بند کړې واسې نو د مدرسې وړو ته منډه ورکړله په مدرسه کې اسغلی نو مدرسه کې خو داسې ځای نه و چې دا به کې پټه شوي وه نو قالینو د هغې لاندې شوي وه
اولو ویل چې ورکه شو نو زما د مدرسې غټ طالبان چې وو هغوی ته مدرسه صفا کوله رنګ یې ورته ورکاو چې رنګ یې ورته ورکاو نو دا وبر چې وکړ الله یې په لعنت کي هغوی دا قالین واړه چې قالین یې واړه داسې تور شیزو وایي دا څه شی دی نو یو طالب مې راته وایي چې مولوي صاحب دا هغه مګر راغلي وو دلته د قاعدې والا ځغلوله دلته لاندې شوي وه او چا پې خپه ایښودلې دا څو ورځې وي بدبو هم راتله خو موږ ویل چې دا به د کوم ځای نه راځي نو شهیده کړې وه ویزې نو ما ورته هسې کاته ما یې ولې ونهیي د ملا د لاسو نه وتلې نو تباه و برباده شوي که ته د ملا د لاسو لاندې وه نو چېرته به راباندې دومره سولم نه وی شوی هغه وکنه یو باچا و د هغه څه وزیر ورسره باچا سو وزیر ورساونو وزیر د مولیانو ډیر خلاف او باچا د علماء سره ډیر مینه ساتله دی وزیر بهر کېم کې په علماء پسې رد پاتې ویلې نو دی باچا وی دی وزیر له علاج کول غواړي چې بیا لپاره پارلیمان پسې داسې رد پاتې نه وي نو باچا داسې وکړه چې یو چیلوکی راوسته بیزا چیلی وزیر ویل باچا سلامت په دې بیزې سکې باچا وی وزیر دا واخله دا زما د طرف نه ستاسې یو هدیه امانت دی د دې به ډېر حفاظت او خیال به ساتي وګورئ په خپله به خیال ساتي په خپل کور کې په نوکرانو خیال مه ساته وګورئ چې دا بیزه درنه خرابه نشي وزیر راوسته کور کې تړل د داسې کال تیر شو نو کال بعد لنګه شوه نو چیلوکي راوړو چیلی یو یې ورغومی راوړو یو یې سیرلی راوړو باچا صاحب چې تپوس وکړه وزیره دا راته ووایه چې هغه زما بیزه څنګه ده نو وزیر ورته وایي چې باچا سلامت بیزه خو دې ډېره ښه ده بچي کړ دي وایي ښه خیال یې ساته داسې وخت نورم په مابین کې تیر شو باچا سلامت کی بیا تپوس وکوي وزیر بیزه څنګه ده نو ورغومی غټ شوی وی باچا سلامت بیزه مخه د ورغومی غټ شوی دي خو باچا سلامت یو فساد دی پکې یو ایشو استدمنتا ورته وی صحیح شو ده څه مسله ده وی باچا سلامت مسله تیمو ته دا ده زه ناست یم زما بچي ناست دي زما ښځم ناستی او هغه کم ورغومي چې د بیزې نه پیدا دي په هغې کې یو چیلی دی سیرلی دی او دغه بیزې د هېڅ شرم پکې نه وي دغه ورغومی رالګي هغه خپلې خور ته هم دا رامیتوب کوي خپلې مور ته نو نور خو ښه دي بیزه ده ډېره ښه ده ستا د طرف نه ماته میلاو شوې ده خو دا یو فساد دی پکې باچا سلامت ورته ویل وزیره په دې کې مولا نشته ځکه که دې کې مولا نو دې ته به ښودلي چې دا خور ده او دا مور ده دا موږ چې انسانات یو دا موږ چې داسې خور مور پېژنو دا د مولیانو په وجه باندې پېژني نو وزیر ته پته ولګېده چې باچا سلامت زما علاج کا باچا سلامت زما علاج کا زار وخت په علماو پسې لګیایم او علماو زمونږ دومره بی تربیت کړلی چې مونږ ته خور او مور ښوولله مونږ ته معاشره ښوولله خو بهرحال د دې خبرو په ډېرو خلکو باندې اثر نه کېږي نو هندو ستړی او خدای ناراضه نو مایي مګې که د دې ملا د کمرې نه نه وی راوتي نو دې وړو ماشومانو به څه دومره فلم نه و کړی بهرحال زما چې کومه موضوع د هغې په مناسبت باندې زه یو څو خبرې عرض کول غواړم دغه موضوع به ما تا ته په سمجھ کې څنګه راځي اول د تمهید په طور دا موضوع په ذهن کې واچوئ
کله چې موضوع ذهن ته ولويدا دلایل به بیا ذهن ته راشي موضوع ذهن ته ولنلويدا دلایل ذهن ته ناراضي دلیل ال ذهن ته راضي کلمات فتای پس عنوان باندې خبره کیږي کما ته دا پته نه عنوان څه دی بیا ما ته دلیل سمجھ ناراضي دا یو مجربه خبره ده دیو جن زما موضوع دا د الله جل جلاله تمام کائنات پیدا کړل د کائنات رستبو وجه سي دا یو مهمه موضوع ده تمام نوجوانان په دې موضوع باندې پوه شو کله چې دا موضوع سمجھ کړاله تمام قران سمجھ کې راځي کله چې دا موضوع سمجھ کړاله احادیث د مصطفی سمجھ راشي کله دا موضوع سمجھ کړاله دنیا مقصود سمجھ راځي دا موضوع سمجھ کړاله د نبی علیہ السلام مقام سمجھ راځي دا موضوع سمجھ کړاله د صحابه کرامو مقام سمجھ راځي دا موضوع سمجھ کړاله اسلامی عقاید به ذهن تراشي دیو جن زم موضوع دم هغه موضوع باندې مختصرا بلکې پر اثر وسود دلائل تاسو په وړاندې ګدم موضوع زمادار الله کائنات ولی پیدا کړلی د کائنات د پیدایش وجه سره کائنات الله باقی کړی ولی دی دا کائنات کا عطا دی د دې رست وجه سره دا کائنات کا باقی دی د دې کائنات د بقاوت رست وجه سره الله جل جلاله قران کې فرمایي بلکې دا هر عام او خاص دا هر نارینه او زنانه دا معصوم او غټ دا بوډا او جوان تا دا آیات معلوم دے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اللہ و ما چی انسانان پیدا کردی ما چی پیریان پیدا کردی دا ما دخپل عبادت دپار پیدا کردی اللہ کائناتو کی انسان پیدا کردے اللہ جنات پیدا کردی دا دخپل عبادت دپار پیدا کردی ارے دا اللہ ذات خودیر لوی دے اللہ تا دا عبادت سعادت دے دا یو بیل سوال عنوان دے زپا دی باس کول نغوارم زپا ہر موضوع بان سرگات دلائل لرم کئیو موضوع شروع کم بلا موضوع زمانت پاتی کی گی دیو جن زپا مختصر انداز کی خپنا موضوع ذہن تو درا چول غوارم اللہ و ما انسانو پیرے رخپل عبادت دپار پیدا کردی اللہ فرمائی انسان تمہار رخپل عبادت دپار پیدا کرائی والذی خلق لکم ما پی الارض جميعا اے انسانا تمہار رخپل عبادت دپار پیدا کرائی دا کائنات کما پیدا کردی دا کائنات ستا دپار پیدا کردی دی کائناتو کما زناور پیدا کردے دا زناور میں ستا دپار پیدا کردے دی کائناتو کما ون پیدا کردا دا ون میں ستا دپار پیدا کردا دی کائناتو کما بھوٹے پیدا کردے دا بھوٹے میں ستا دپار پیدا کردے دی کائناتو کما اوبا پیدا کردا دا اوبا میں ستا دپار پیدا کردا دی کائناتو کما غرون پیدا کردی دا میں ستا دپار پیدا کردی دی کائناتو کما گٹ پیدا کردا دا میں ستا دپار پیدا کردا دی کائناتو کما وسپن پیدا کردا دا میں ستا دپار پیدا کردا دی کائناتو کما ہوا پیدا کردا دا میں ستا دپار پیدا کردا دی کائناتو کما نور پیدا کردے دا میں ستا دپار پیدا کردے ما سپوږمۍ پیدا کردا دا میں ستا دپار پیدا کردا ما پاسمان باندې ستوري لګول دي دا میں ستا دپار لګول دي ما په کائنات کې حشرات پیدا کړي دا میں ستا دپار پیدا کړي ارے انسانا تم سره پار پیدا کړي ما تمام کائنات ستا دپار پیدا کړي انسان غور فکر وکړه تم سره پار پیدا کړي الله فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما کائنات ستا دپار پیدا کړي انسان تم خپل عبادت دپار پیدا کړي الله د عبادت مقصد سره قرآن اللہ فرمائی دولسما پارا سورت ہود آیات نمبر 7 والذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام اللہ فرمائی ما اسمان
اسمانونه پیدا کړو ما ځمکه پیدا کړه ما اسمانونه پیدا کړو ما ځمکه پیدا کړه وکانا عرشه علی الماء د دین وړاندې د رب کائنات عرش په وجود د پاسو عرش مخلوق دی وبم مخلوق دی وقت مخلوق دی زمان مخلوق دی مکان مخلوق دی الله خالق دی الله فرمایي ما اسمانونه پیدا کړو ما ځمکه پیدا کړه ما د دې په مابین کې مختلف سیارات پیدا کړو د دې نه وړاندې الله فرمایي زما عرش په وجود د پاسو اره دا ما سره پیدا کړو لیبلوکم ایکم احسن عملا اے انسان زتا سو ته وخما څوک احسن عملا ده انسان ما د خپل عبادت د پاره پیدا کړو په دې انسانانو نه مقصد د الله سره الله دا نوې ساده عبادت ما ته اجد ده اره ساده عبادت تا ته اجد ده وجه سره رب فرمای ما کا عرش پیدا کړل ما کا اوب پیدا کړل ما کا اسمان پیدا کړل ما کا زمکه پیدا کړل ما کا سیارات پیدا کړل ما کا حشرات پیدا کړل ما کا بوټي پیدا کړل انسان غور وکا انسان فکر وکا دا تمام ما ستاره پار پیدا کړل ته د خپل عبادت د پار پیدا کړی عبادت نه مقصود څه ده دولسمه پارا سورۃ هود آیات نمبر 7 رب فرمایي دامات لیبلوکم ایکم احسن عملا الله فرمایي ډیر پار زتا سو توخم احسن عملا سوق ده رب تبارک الذی کی فرمایي الذی خلق الموت والحیات رب فرمایي ما مرګ پیدا کړل ما ژوند پیدا کړل سره پار میں پیدا کړل لیبلوکم ایکم احسن عملا الله فرمایي زتا سو احسن عملا وخم احسن عملا ستوي احسن عملا ذهن تراغه تمام دلائل ذهن ترازی عربی لغت کی دوال پاس دی نمبر 1 احسن عملا دے نمبر 2 اکثر عملا دے احسن عملا مطلب سرے اکثر عملا مطلب سرے احسن عملا مطلب بھادے نسبتاً عمل کم دے نتیجے زیادہ دا دیتوئی احسن عملا نمبر 2 اکثر عملا نسبتاً عمل زیاد دے نتیجے کم دا دیتوئی اکثر عملا ارے من پکائنات نظر کو اللہ فرمائی ما تمام کائنات پیدا کړی الله فرمای خپل عبادت د پاره انسان مرت پیدا کړی کائنات مستار پاره پیدا کړی عبادت نه مطلب څه الله فرمای احسن عمل عاده عربی لغت کې دوال پاس دی نمبر 1 احسن عملا نمبر 2 اکثر عملا احسن عملا مطلب دا ده نسبتاً عمل کم ده نتیجه سوا نتیجه زیادہ دا نتیجہ زیادہ دا دیتا ہوئے احسن عملا نمبر 2 اکثر عملا دے اکثر عملا مطلب دا دے نسبتاً عمل کم نسبتاً عمل زیاد دے نتیجے کم دا دیتا ہوئے اکثر عملا قرآن وی دا کائنات تو دا پیدائش مقصد صدے احسن عملا دے احسن عملا مانا مطلب دا دے نسبتاً عمل خو کم دے لیکن نتیجے زیادہ دا دویم لغت دویم زبان کی واری یو توی حسن عمل دویم توی کثرت عمل حسن عمل نسبتاً عمل کم دے لیکن نتیجے زیادہ دا دی توی حسن عمل نمبر 2 کثرت عمل دے نسبتاً عمل خود زیاد دے لیکن نتیجے کم دا من پا دلائل نظر کو من پا قرآن نظر کو احسن عملا سوک دے حضرت نوح علیہ السلام تاسو تمالوم دا شیخ الحدیث و تفسیر حضرت شیخ سرپرستان صدر سے ذخیرۃ الجنان فی فهم القرآن جلد نمبر 1 کرا نقل کی نوح علیہ السلام رب العالمین عمر ورکل لے 1400 سال زندگی تیرہ کلڈا نوح علیہ السلام 900 وکالت تبلیغ کلڈے 900 وکالت تبلیغ نوح علیہ السلام کلڈے 900 وکالت تبلیغ کی نوح علیہ السلام خپل قوم ته دعوت ورکړل هغه قوم دعوت منل نه
नूह अलैहिस्सलाम कतल्ले हजरत नूह अलैहिस्सलाम नहीम सवकार पल कौम ता दावत तबलीग वर कई रब वहदानियत बयानई नूह अलैहिस्सलाम सांदे अतिया कसान ईमान रावलडे नूह अलैहिस्सलाम नहीम सवकार तबलीग करले नहीम सवकार तबलीग पवैला की किंसा अतिया कसान ईमान रावलडे ये तरफ नूह अलैहिस्सलाम से नहीम सवकार तबलीग करले देम तरफ त मुहम्मदी मुस्तफा दे नबी अलैहिस्सलाम नबूवत ऐलान करले 40 साल पे उम्र की करले नबी अलैहिस्सलाम रिहलत फरमा करले नबी अलैहिस्सलाम कल दुनिया ने करले उम्र 63 साल दे मालूम शवाम रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम पल कौम त दावत वर करले दरिश काल दावती वर करले दग दरिश काल नतीजा सलाम नबी अलैहिस्सलाम जमात तैयार करले जमात द असहाबी मुस्तफा दे नबी अलैहिस्सलाम कल दावत वर कई दरिश काल के अल्लाह नबी बांधी 1,24,000 असहाब ईमान रावलडे बल्कि उनुक्ता ज़हन तवा चवई नबी अलैहिस्सलाम तरफ द वहदानियत तबलीग करले वजह सदा नबी अलैहिस्सलाम सिर्फ द अरबु नबी न दे बल्कि ज़मान नबी द अरबु नबी दे ज़मान नबी द अजमु नबी दे ज़मान नबी द अरशम नबी दे ज़मान नबी द परशम नबी दे रकम सिस्टी ज़मान रब दे दहर आगसी ज़मान नबी दे नबी अलैहिस्सलाम दावत करले रसूलुल्लाह ईमान रावलडे 1,24,000 अफराद रावलडे दा सिर्फ आग वक्त दे कमु खल्कु ची नबी अलैहिस्सलाम लिदले रसूलुल्लाह ईमान रावलडे आगे ईमान दजान से कब्र तवलडे द ईमान पे हालत की दुनिया ने रहलत करले जमात नबी सोहबत इख्तियार करले दागुत तादाद दे 1,24,000 सहाबे किराम सुमरत तादाद चिदाम दियाव दे जुमरत तादाद द सहाब भाव दे तासु नजर करे अंबियाव तादाद 1,24,000 दे द सहाबा तादाद हम 1,24,000 दे नबी वही नुमाइंदे खुदा था सहाबी वही नुमाइंदे मुस्तफा था तज़मकबान दरब नुमाइंदा नबी दे तज़मकबान द मोहम्मद नुमाइंदा सहाबी दे नबी ज़मान नुमाइंदा सहाबी स्ता नुमाइंदा द ज़मान नुमाइंदा अबू बकर स्ता नुमाइंदा द ज़मान नुमाइंदा उमर स्ता नुमाइंदा द ज़मान नुमाइंदा उस्मान स्ता नुमाइंदा द ज़मान नुमाइंदा अली स्ता नुमाइंदा द ज़मान नुमाइंदा इब्न मसूद स्ता नुमाइंदा अरे नबी याद साता द ज़मान नबी नुमाइंदा खुदा दे सहाबी नुमाइंदा मुस्तफा दे सुमरत तादाद चिदा अंबिया दे जुमरत तादाद द सहाब भाव दे अरे मुस्तफा तज़मक ज़मान नुमाइंदा तज़माज मके तराली स्ताब परातलू नबूवत खत्म तरज मके नलाली स्ताब पतलू सहाब खत्म स्ताब पतलू बांधी सहाबियत खत्म बल्कि दे दीन उतने बला आसान नुक्सान का ज़हन तराजी दाद गौर और फिकर नुक्तारा नबी अलैहिस्सलाम नबी चाहता वही नबी वही नुमाइंदे खुदा था सहाबी वही नुमाइंदे मुस्तफा था अरे नबी अच्छा था जरा तमाम कायनात और रबियम बेवजन ज़मान नुमाइंदगान 1,24,000 दी जरा तमाम कायनात नबी बेवजन स्तान नुमाइंदगान 1,24,000 दी ज़मान नुमाइंदगान की जलाल वाला मूसा दे स्तान नुमाइंदगान की जलाल वाला उमर दे ज़मान नुमाइंदगान की जमाल वाला इब्राहिम दे स्तान नुमाइंदगान की जलाल वाला सिद्दीक दे ज़मान नुमाइंदगान की सबर वाला अय्यूब दे स्तान नुमाइंदगान की सबर वाला उस्मान दे ज़मान नुमाइंदगान की बहादुर और शुजा शमून दे स्तान नुमाइंदगान की बहादुर और शुजा हजरत अली दे ज़मान नुमाइंदगान की पकी सुलेमान दे स्तान नुमाइंदगान की पकी इब्न मसऊद दे संग ज़मान नुमाइंदा दस स्ता नुमाइंदा नबी तो ज़मान नुमाइंदा बुबकर स्ता नुमाइंदा गौर हम चर्त बदी जुमलावान दिखल दे बहरहाल माँ अरस्ता का ज़मान नबी 23 साल तबलीग कर दे नबी अलैहिस्सलाम बान 1,24,000 आगा अपराध ईमान रावल दे क्या ईमानम रावल दे द नबी पर सोहबत के नाफ दल दे आगा ईमानी बरकरार सा दल दे बजान से आगा ईमान द दुनिया न
ولده ثابت شو یو طرف ته نوح علیہ السلام دے حضرت نوح علیہ السلام 900 کال تبلیغ کړل په دغه 900 کال کې نوح علیہ السلام باندې 15 کسان ایمان راوړل نسبتاً چې موږ وکتل نوح علیہ السلام تبلیغ زیات دے د نوح علیہ السلام عمل زیات دے لیکن نتیجه 15 کسان دي ثابت شو نوح علیہ السلام عمل زیات دے لیکن نتیجه کم ده نسبتاً عمل زیاتی نتیجه کمی دیتوی اکثر عملا دویم طرف رسول اللہ دے نسبتاً زندگی کم دا درش کال دی لیکن 1,24,000 صحابہ ایمان راول دے آگے طویلے شی احسن عملا نسبتاً عمل کم دے 23 سال دے نتیجہ زیادہ دا 1,24,000 کسان دی 1,24,000 افراد دی قرآن فرمائی دا کائنات مقصود احسن عملات ثابت شوا نوح علیہ السلام اکثر عملات محمدی مصطفیٰ احسن عملات نبی علیہ السلام احسن عملات رب قرآن کی فرمائی زما مقصود دا کائناتنا تاسو تخو دلی بسخو دلی دا احسن عملات خو دلی نبی علیہ السلام احسن عملات کائنات عطا دا رسول اللہ وجود دے کائنات بقا دا نبی علیہ السلام وجود دے بلکہ دویم دلیل ذہن تواچوئی دویم دلیل دارے نبی علیہ السلام فرمائی کلچ پورس تا قیامت اہل جنت سپھولا ولگی 120 سبا جنت والا بجور سی زمان دا امت با اتیا سپھولی باقی انبیاء دا امت با تمام انبیاء دا امت با سلیخ سپھولی تمن سوچ اخور وکو نبی علیہ السلام پوری آدم نوالا تر مصطفیٰ پوری تمام انبیاء 1,24,000 دی دلی تمام انبیاء جزرگونو کلون محنت بسلسلہ کی سلیخ سلسلہ جنت کسی سنہا نبی علیہ السلام درش کالش تبلیغ کرلے درش کالش تبلیغ پبند لکی رسول اللہ دا امتنا اتیا سپولہ جنت کسی نسبتاً دا تمام انبیاء زندگی زیادہ دا آدم نوالا تر انصاب پوری زرگونا کلونا آغید تبلیغ کرلے دی تبلیغ پسلسلہ کی سلیخ سبا جنت کسی تنہا زمان مصطفیٰ درش کالش تبلیغ کرلے درش کالش تبلیغ پبند لکی رسول اللہ علیہ السلام دا امت اتیا سپولہ جنت کسی نسبتاً دا نبی علیہ السلام تبلیغ درش کالا دے نتیجے اتیا سبا دی نسبتاً دا انبیاء تبلیغ سرگونا کلونا کالا دے نتیجے کمدا سلویخ سبا دی قرآن فرمائی دا کائنات دا وجود بدا احسن عملات زمان دا نبی وجود احسن عملات ثابت شوام کائنات دا وجود ملاو دے دا احسن عملات وجہ دے تمام انبیاء کی زمان دا نبی وجود احسن عملات کائنات دا وجود ملاو دے وجہ احسن عملات احسن عملات زمان دا نبی وجود دے بلکہ زمان پر دلیل خبر کوئی زمان نبی فرمائی ارے امت یاد ساتھ لا تسبو اصحابی زمان صحابہ پبارکی نازبا خبری مکوا وجہ صدا ارے یو کنزلی اگے تارا بیک ویسا تمون یو ردی بدی ویلی اگے تارا بیک ویسا بھن نبی فرمائی کنزلی خود کافر تم جائز نہیں کنزلی دشمن تم جائز نہیں ارے زمان صحابی پبارکی دا تصورم نشکے دے یو کسرا پاسی زمان صحابی سے کنزلو کی مگر باسی بے وقوب بھائی ایوب دا عمل پوجا لیکن مرزا غلام احمد قادیانی اغوی نبوتم پا عمل لے صحابیتم پا عمل لے زمان اہل سنت عقیدہ دا نبوتم درب آتا صحابیتم درب آتا دو جل زمان نبی فرمائی کم تتاثر قادیانی پشان مردار رشی زمان صحابی پا عمالو نتلی وجہ صداب وجوہات دیر زیاد دی ارے یاد ساتھی اجی سے تاتا عظمت ملاو دے دا حج پوجہ
فوجم ملاو دے مصدق عظمت ملاو دے صدقے فوجم ملاو دے زکات ورکون کی عظمت ملاو دے زکات فوجم ملاو دے مسلط عظمت ملاو دے صلاۃ فوجم ملاو دے قاری عظمت ملاو دے قرات فوجم ملاو دے علم عظمت ملاو دے علم فوجم ملاو دے صحابی محدث عظمت ملاو دے حدیث فوجم ملاو دے لیکن سماج صحابی کی عظمت ملاو دے حدیث پمنجی مطلع زکات مطلع حج مطلع صدقے مطلع علمی مطلع کوشش مطلع وجہ تعالی سماج صحابی کی عظمت ملاو دے داد منس فوجم نجے ملاو ارے سر منس عظمت منم مگر کم دے داد عظمت منم مگر کم دے دروجی عظمت منم مگر کم دے صدقی عظمت منم مگر کم دے قاری عظمت منم مگر کم دے حدیث عظمت منم مگر کم دے منس مقام منم مگر کم دے صدقی مقام منم مگر کم دے حج مقام منم مگر کم دے اہل سنت والجماعت عقیدہ حدیث مقام دے ترطول زیاد فضیلت والا دا مسجد دے مخکلار بیت القدس سے مخکلار حرمی کعبہ دا مخکلار بیت اللہ دے مخکلار مسجد نبوی دے مخکلار لوح محفوظ سے مخکلار کرسی دا مخکلار شریف الاقلام دے ارے دے ټولنا وړاندې لاړ شه تر ټولو زیات عظمت والا عرش معلا دے لیکن زمان د نبی د جسم سا کما خاوره لګېدله د دې مسجد نه هم اعلی د بیت القدس نه هم اعلی حرم کعبه نه هم اعلی مسجد نبوي نه هم اعلی بیت الله نه هم اعلی لوح محفوظ نه هم اعلی کرسی نه هم اعلی شریف الاقلام نه هم اعلی ان تر دې زمان د نبی د جسم سا کما خاوره لګېدله د عرش معلا نه هم اعلی کما خاوره زمان د نبی د جسم سا لګېدله حدیث غور کوا هغه د دې مسجد نه اعلی هغه د کعبې نه اعلی هغه د مسجد نبوي نه اعلی هغه د بیت القدس نه اعلی هغه د مسجد نبوي نه اعلی شریف الاقلام نه اعلی کرسی نه اعلی لوح محفوظ نه اعلی اره د عرش معلا نه اعلی کما خاوره کې چې شعور نشته دا شعور دا د عرش نه اعلی اره صدیق خو شعور والا عمر خو عقل والا عثمان خو سخا والا علی خو حکمت والا ابن مسعود فصاحت والا امیر معاویہ سیم والا داغي مقام و مرتبه څومره بلند والا لما صحابی پامال تلی پامال باندې مطلع دیو جن نبی علیہ السلام فرمائی لا تسبوا اصحابی ہمارے صحابی مبارک نازبا خبرم مکوا صحابی کم حج کر لے صحابی کم قرات قرآن کر لے صحابی منس کم کر لے صحابی صدقہ کم اور کر لا ارے سما صحابی پامال مطلع تا تک مقام ملاو دے فوجد عمل ملاو دے تا تک مقام ملاو دے فوجد صدقین ملاو دے تا تک مقام ملاو دے فوجد زکات ملاو دے تا تک مقام ملاو دے فوجد علم ملاو دے لیکن زما صحابی تک مقام ملاو دے زما د وجود دواج ملاو دے زما د نبی صحابی عمل اگرچہ کم کر لے لیکن نتیجہ سوا ما تک منس ملاو دے فوجد صحابی ملاو دے ما تک قرآن ملاو دے فوجد صحابی ملاو دے ما تک صدقہ ملاو دا فوجد صحابی ملاو دا ارے تر ټولو حق کا لاشا ما تا تک ایمان ملاو دے فوجد صحابی ملاو دے دیو جن زمان اہل سنت عقیدہ دا تمام کفار را جمع کا ادنا مسلمان پر مقابلہ کی اکثر اکملا دی ادنا مسلمان احسن و اکملا دے تمام مسلمانان را جمع کا دا ادنا علم پر مقابلہ کی احسن و اکثر اکملا دی ادنا علم احسن و اکملا دے ارے تمام علماء را جمع کا دا امام اعظم ابو حنیفہ پر مقابلہ کی اکثر و اکملا دی تنہا امام اعظم ابو حنیفہ احسن و اکملا دے تمام اسمت دا امام ابو حنیفہ نا دکتا دا امام ابو حنیفہ نا تمام اسمت دکتا دا اکثر و اکملا دے ادنا صحابی احسن و اکملا دے تمام اصحاب را جمع کا دا غزوہ بدر دا اصحاب مقابلہ کی اکثر و اکملا دی غزوہ بدر والا احسن و اکملا دی تمام غزوہ بدر والا را جمع کا
حسین علی په مقابله کې اکثر اکملات دي حضرت علی احسن اکملات تمام اصحاب را چمکا د صدیق په مقابله کې اکثر اکملات دي صدیق احسن اکملات تمام اصحاب را چمکا د یو نبی په مقابله کې اکثر اکملات دي هغه نبی احسن اکملات تمام انبیاء را چمکا اکثر اکملات دي رسول الله علیه السلام وجود احسن اکملات رب کائنات کا عطا دی وجه احسن اکملات یا وعی جسم کائنات کا پیدا دی دا وجه محمدی مصطفیٰ دا ارے دا وجه رسول اللہ دیو جن رحمان بابا فرمائے کہ صورت دا محمد نو پیدا کری برب نو دا دنیا او مجیب زلمی سے ساتھی باشار بیشی هر ذره د هغې خاورې شي یاقوت او مرجان چې کومه خاوره لاندې ستاسو د ستنې راشي دلته به هم عمر علي عثمان پیدا شي دلته به هم صدیق عمر علي عثمان پیدا شي بس خو که یو ځلې جانان په دې کوڅې راشي او کائنات خو الله د رسول الله په وجه پیدا کړل بهر عزیزان ما څه دلایل ډیر زیات دي لیکن دا یو دلایل کافي دي الله دې موږ خپل نبی محبین شوقین د ختم نبوت مدافعین جوړ کړي واخر دعواهم